نه قلارېدې د سپین بشره چغې مه وخه غلی شه زما د زړه پرهره چغې مه وخه او تلې لاړې بیا خولې له واپس جانانه نه راځي اوس راته اشنا د بام د سره چغې مه وخه مونږ باندې لا خپله غریبي د هړ روجي نسي واوړه مونږ نه تېر شه زه اختره چغې مه وخه تاله د کابل د اور بصري رالوتلي دي دا په پکو نه مري پېښوره چغې مه وخه او دلته کې دا ستا د منیر نوم په چاښه نه لګي یا لیونۍ ماته د ګودره چغې مه وخه سړي ته چې په شته سترګو کې لار نه ښکاري ماته دا ستا د خولې اقرار هم سم اقرار نه ښکاري او سړي له زړه خوري خو جانانه څوک پې نه پوهېږي دا محبت اړو دی خلکو ته څه کار نه ښکاري سړي له زړه خوري خو جانانه څوک پې نه پوهېږي دا محبت اړو د خلکو ته څه کار نه ښکاري په هغه زوړ خوند د چینار څوکې ته مه خیژه نور زموږ د کوره د زړه سره اوس چینار نه ښکاري او په خدای قسم دی چې په دې سړي غذا کېږي خو د کلي خلکو ته جانانه ګنهګار نه ښکاري زه د ژوندون د بلا سختو نه تېر شوی یم ما ته دلدار ښکاري دیدار ښکاري خودار نه ښکاري او جانانه ځکه د خپل زړه زخمونه نه شمېرم ما ته ممکنه د اسمان د ستورو شمار نه ښکاري جانانه ځکه د خپل زړه زخمونه نه شمېرم ما ته ممکنه د اسمان د ستورو شمار نه ښکاري او زه د خپل زړه زخم په خپله هم ګنډلی شمه خو په دې توره شپه د ستنې سوم او تار نه ښکاري درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی دغه سړی څومره بدنصیبه دی دی زموږ په زړونو کې تنګ شوی دی چا مندر ګرجې ته زنځیر واچو څوک په جوماتونو کې تنګ شوی دی یو کور کې اوسېږي خو چې دا ولې رور په خپلو ورونو کې تنګ شوی دی او لویه شوم منیره ستا د لاس بنګړی نور مې مړوندونو کې تنګ شوی دی د یو سړي نه مې سړی جوړ کړی هغه سړی راته سړی نه وایي زه اوس رښتیا خبرې نه کوم نو اوس راته هېڅوک لیونی نه وایي کاڼې دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجه نه کړه وینې دې د زړه ورکړې وږي دې ماړه نه کړه چغې دې بلا وکړې ویښ دې دا وده نه کړه او مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نه کړه څنګه چې درته ښکارم داسې یم نه ګورې ښه ته لاړې خو زه در پسې مرم نه ګورې ښه او ته مه راځه خو زه دې انتظار کوم جانانه باران اوري لمده شومه خو زم نه ګورې ښه یو ته یې چې هر لفظ دې د زړه په دیوال لیکم نور زه دومره خبرې د چا وړم نه ګورې ښه یا ځکه تا دغه نور راوړي مالټې دې نه وې راوړې مړه اوس ما سره به شعرونه یي خو یادېږي راته نه ډېر شي بیا نه یادېږي یار ډېره زاړه دی هغه ما ته یاد هم نه دی